د ګمرکونو لوی ریاست د اړیکو نیولو مرکز په فعالیت پیل وکړ. دا شل دی وړاندې د ګمرکونو لوی ریاست اړوند د اړیکو نیولو اسانتیا شتون نه درلود او په عامه کچا یاد ریاست ته د ګمرکونو اړوند ستونزو او شکایتونو رسونه نه ترسره کېده. د همدې مهمې اسانتیا د رامنځته کولو په موخه د ګمرکونو لوی ریاست د هیوادوالو او په ځانګړي ډول د سوداګرو ستونزو ته په خپل وخت رسیدنې او دوی ته د معلوماتو ورکولو په موخه د اړیکو نیونې 221 ځانګړي شمېره فعاله کړه. اوس هیوادوال کولی شي چې د 221 شمیرې له لارې د ګمرکونو اړوند خپلې ستونزې او شکایتونه د ګمرکونو لوی ریاست سره شریک کړي او د ګمرکونو اړوند ټول معلومات د کاري وخت پر مهال د اړیکې نیونې مرکز له لارې ترلاسه کړي. همداشان هغه هیوادوال چې له هیواد څخه بهر دي کولی شي چې د 00 93 49 44 8 75 شمیرې له لارې د ګمرکونو لوی ریاست سره اړیکه ونیسي. یادونه: د ګمرکونو اړوند کومې ستونزې او شکایتونه چې د اړیکې نیونې مرکز د 221 شمیرې له لارې شریک کیږي، د ګمرکونو لوی ریاست ټولو هیوادوالو ته ډاډ ورکوي چې شریک شویو مسایلو ته به په جدي توګه په خپل وخت رسیدنه کیږي، ګام پر ګام د برېښنایي ګمرکونو پر لور.